ډبل ټیپ کې اے مریم نو هم نور خښوي پوښ مختم د چوي غدا زونه تور شوی دی داول دا ولې ویته کې خوایا ګانو ولې تور دی مریم قسم په خوده پوښ یو هغه نه یم بوټي وي دا چې پړا نو ته وای ما دا خبرې کې بکواس کې چې نو ته ما کله ما تا دې نه تور دي ترګو ته خپل ځان ته ګورو ما ته خبرې کې ما شاء الله زه خدا سه مو چې مګه ومنه دای نه مال کار راځي ها کار دل درځینو کار کا وکنه کار سره خدای انسان وجود نورم خکیږي زه کار نه کوم ولی تو په تیار اځه ته زه سوال کسان نه څه قسم نو د دې خلاف څوک پلان کوي او پته نه چې ول ما چا څه بد نه دی کړی غټ آرام یې نه اور ها دې پنیشمنت کو خاورو کی ځان لړ پایا لایو سلام عبد الله څنګه ښه خاورو کی ځان ولړ مې چرونه کو پنیشمنت پایا دس پی جوړه دې دس پی جوړه دې خیر نه کا دې څه به څه وکړا مانه قسم دې دوه غزا 2000 روپے ودا سکی 2000 روپے ودا الله پنو پری سړی لور کی یا زمانه سره سره کا یا زمانه فرند سره کا لامو ځای کې غریبانه نشته ګنې ما ورکول دویم برش پنځه سری نو ما په دې راځي چې نیس مانی نه وای دریم برش پنځه سری دلته کې غریبانه په چرته ګرځي نو بل علاقې کې غریبانه نشته دي قسم تا په دې سپین ډایري کرام ځای نه لکم موبایل چې د سلاس کړي دا لږ ځم کې لرولا ځم کې لرولم دا وادم نه نه دا څه خو نو د سينو زما په شو سټي ول ول ځم کې لرولم نه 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 تاسو ځم کې لرولم ماره وشتو تاسو ځم کې لرولم ماره وشتو نه مړه دا ځنه مدم تاسو ځم کې لرولم ماره وشتو بس تارا تو اس مکه لرو لگا تا ما تو چی دسی رو لما ته کا تا ما تو چی ماته کا ما بیا دی ول نه دا ما چې خويند نو تاسو پوسو کوي په کور کې چې خويند نه استی دي پی غیره تو شرمول کوي ملي کې را کوم دي کوي ملي کې را شي ما کوي ما ملي کې ما ته خو کمال خان ویلکم برادر ویلکم کمال خان کمال خان ویلکم کمال خان کمال خان कमाल खान प्ले ब्रदर टोल डबल टेप लेफ्ट चमली के वक्त यो स्तर गम कोरा मौत मौत लगा मतलब सर का संग मौत मौत बस सर गंजे का वो सर गंजे को दा मौत मौत नहीं दा मौत मौत नहीं मा खोल के तवे छ दिस मौत मौत की जबर बने पास के न मो पखले डबाले खिद मैं अब गाड़ी वाड़ी में म्यूट कोम दी आजी दगा के करन वो खुलमा पूरे मिष्टा ओ चुशोरोशम پوزه دې ته مخ ګیرې ته پوزه را ما چې راګې په یو ګټه ما خانا نیک ته ما نه شوین کولې دار ته زغور د مخ کې نه ویم ته ما نه شوین کولې اجل دما سر دما مې ګوینه یا به پوشو پکې پسې ځولندې یا به ځان پکې پسې ځولندوم چا دې ما ته وې ها وا بس زور لگا لګپ لګو وسنه د 10000 ډیر کپته لګوم دا بیا پرکی غیرا ټول ډبل ټیپ یار جانی څنګه چل ټول ډبل ټیپ لایف شل دا پرکی غی بیا اوس به وچ کور تر بس در زم نو بیا وسه کومه وان پای ټو ټینګ دا پیک ائی ډی دا پرایوټ ائی ډی ګیپټینګ نه منم ماته ګیپټینګ نه ولی ولی نه ولی خاص د ما مرګر ایک زما جان دی ولی نو ولې چې ستا جان دې په شوره نو چې ستا جان دې په پرایوټ کې جان دې مونته جان جان کې نه زه سکه جنې ما زه وزان سه کوم کوا کړه نو ولې ما درته سمې لچته ما کوا خدا سي
ساجن افید دا شی زستانه بنم غره ها دا تسکه دا ټول ډبل ټیپ لایف شین دا څه چا ویلی دي چې ترالی ولی ته خود نه وی جان جان دې خلکو په پرایویسی کې جانی پبلک ته نه شو کوي ټول ډبل ټیپ ټیسټ کوي دا ما دا ما چې زړه غواړي زواغه به ما بس تا چې پرابلم شته زه سنگل یم او دا څنګه ګلوم تا ته ما ته څه پرابلم نشته لري لکه سم کینا چې جې نه درځي ډاکټر کوم څه به پروتي کور ته پس دردم او زه غبر يم نه وخا لما اوس دوه جبا دا او ته لا پس راشنو خپل مو دی هغه ډېر جبا دا دا ټول ډبل ټیپ لښ ستا څو جبا دا ما لما اوس دوه جبا دا دونه خوبل سی ټول ډبل ټیپ ټیس کې لایو شیر کې ځای اور ون ډبل ټیپ ټیس کې تر دیو رکشې تر ګډ وډې وې ګډې وډې په وای کرا مالا سپورټ وکړ یار ځای ټول ځای تر پاس سلور سو که سان ناسې قسم نه یوز مری برانې شي یو لاین یو لاین اوس کوم ما سیره خراب ده تو خیر راضی کنا نشم خبرې کوله سینه د څنګه خراب شو سینه کو چې خراب شي بیا کې الله تا کې سر کی ور د مریم سره ناس ته خو بس پنیشمنت وایا تا پیل نه پنیشمنت تکم ناس چټه یا الله دې کې پاتې شي دایره بدی شوتلو په بډی کې بس ورشه غواله لاړ شه واپس منډي وخه بس منډي وخه نو د دې شوتلو په بډی کې ساه پنیشمنت دالو ډبل راته په پر منډي وخه شوتلو په بډی کې ای مریم پغلا کی دیولې هم پر دې غوا د اوس بخنه دوی چرته غوا پټي کې سکه په چا باندې مې دی تکې ویم پنیشمنت ویم لمن نه نام ورشي دا کون لمن راډه کا او درې ګل لکه سوال غرو چې دا خور نه مال من راډه کړو لمن موچه ته شو او دلته کې بیا زما د علاوه چرتا خو دې خوشونه نه وځو څه کوم درېم پنیشمنت وایې ډبل ټیپ دې درېم پنیشمنت دې نه کړه مړ څه کوم دا څه دا وایې څنګه پنیشمنت کې ته بابا بیا پنیشمنت کې وایې څه غول غشان خو درې پنیشمنت نو وایې درېم پنیشمنت سره چې وې کوم